یو دین دو برداشتونه پاکستانی ملا طارق جمیل خپل هیواد او حکومت لپاره څه کوي او ملا صبور افغانستان لپاره څه کوي د حقیقتونو ډک ویډیو د تر اخره یو ګوري یو مینا ټی وی چینل هم سبسکرایب کړي مخکې تر دې چې د پنجاب ملا طارق جمیل ته غوښ شو کابل کې مولانا عبدالصبور ته تم کیږي هغه چې په روانه وبا فقر احتکار او وحشي جګړه کې یوازې د روژې میاشت د شلو رکاتونو پر تراوی جدي دریز نیولې هغه دریز چې پرته له روانې جګړې د ولسي ذهن بدلولو بله ګټه ورته نه لري آینن لکه د امریکا غږ چې هغه ورځ خلکو پوښتلي و چې د روژې لومړی لمونځ مو په کور کې که په مسجد کې وکړ په داسې حال کې چې دا تاو دولسو رکاتونو تر څنګ د روژې په لومړي ماښام حتی په حرم شریف کې لس رکاته وشولی یعنی د کرونا لپاره یې قصر پکې راوست هم مهاله بیا خوا په پنجاب کې طارق جمیل او عمران خان د جیو نیوز له لارې ولس ته آنلاین دي او ملا یې په روانه وبا او فقر کې د عمران خان د سر او اولادونو خیرات له خپله خدایه غواړي هغه عمران خان چې تاسې یې له شخصي ژوند تر حکومتوالۍ ټول پیژنئ موږ له خپل مولانا دا تمه نه کوو چې په روان سیاسي کشمکش کې دې یو لوري ته دعا وکړي حداقل پر طالب دې د منبر له لارې فشار راوړي چې دې مبارکه میاشت کې دایمي اوربند ته غاړه کېږدي او د کفارو سره تړون تر څنګ دې مسلمان رونو سره هم کور دننه خبرو ته کینی هغه مسلمان رونه چې دفاعي حالت کې دي هغه مسلمان رونه چې زرګونه دینی عالمان یې کابل کې ورته جرګه کړل او هغه مسلمانان رونه چې چیغې وهي که اوربند ورسره وشي د بندیانو ازادولو پروسه نوره هم چټکه کوي او حتی حاضر دي چې پر اساسي قانون هم ورسره بحث وکړي